د کی پی کی وزیر اعلی علی امین ګنڈاپور چې کم د 10000 روپۍ اعلان کړو نه هغه 10000 روپۍ چې دی هغه ستاسو په اکاونټونو کې جمع شي او تاسو خپل روپۍ چې دی هغه وسره غسته شي کله هغه سره دا اعلان هم کړو چې کم کسان په احساس کپالت پروګرام کې رجستري نو دا روپۍ چې دی دا به هغه کسان ته ملويږي نو دا احساس کپالت پروګرام رجستریشن کړل شو او کم کسان چې به نظر په پروګرام کې رجستریشن کړل چې هغه کسان ته به دا روپۍ ملويږي کنه ملويږي بل چې دا روپۍ په کم ځای کې ملويږي او دا به کم کسان ته ملويږي نو نه نه ویډیو چې دا هغه زمونږ د دې مبارک ده دا هغه لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ بل دا ویډیو معلوماتي ده او د غریبانو لپاره نو تاسو دا ویډیو رالی دا مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته ورسي ځکه پرې شیر کېدو باندې چې دی څه پیسې نه راځي نو دا مخکې شیر کوئ چې نورو غریبانو ته هم دا ویډیو ورسي که هغه خپلې روپۍ نه یې راغستې چې هغه هم خپلې روپۍ چې دی دا راولي نو د کی پی کی وزیر اعلی چې دی هغه د 10000 روپۍ اعلان کړو دغه شانې په پنجاب کې چې دی د پری راشن اعلان شو او په سند کې چې دی د 15000 روپۍ اعلان شو او په بلوچستان کې او په ګلګت بلوچستان او دغه شان په آزاد کشمیر کې او په اسلام آباد کې چې دی د 2000 روپۍ اعلان شو نو د بلوچستان نه یو کس لاندې کمنټس کړو هغه زموږ د روپۍ چې دی دا غټه د چې دلته کې 2000 روپۍ اعلان شوه نه خو د وزیر اعلی کار دی چې هغه خالد 2000 روپۍ چې دی هغه اعلان کړی او په سند کې چې دی 15 او دلته په کی پی کی کې چې دی د کی پی کی وزیر اعلی چې دی هغه د 10000 روپۍ اعلان کړی دی نو دلته کې چې دی وستاسو په اکاونټونو کې دا روپۍ جمع شي په دې نورو سبو کې چې دی دغه روپۍ ملاو شوې دي لکه دغه چې دی شروع شي دي کم کسان چې به نظر روپۍ رالی نه هغه ته دغه سره دغه روپۍ چې دی دا ملاویږي او په پنجاب کې چې دی هغه پری راشن چې دی دغه هم تقسیمیږي خو په کی پی کی کې چې دی د 10000 روپۍ چې دی دا نو شروع شي زیاتکر کسان وي چې علی امین ګنڈاپور چې دی دا دروغ او دغه روپۍ چې دی دا چال نه ورکي نو وس دغه روپۍ چې دی د 10000 په اکاونټونو کې جمع شي دي ځکه زیاتکر کسان د پرونه پرایسته دا کمنټس کوي چې موږ ته دغه روپۍ چې دی دا ملاو شوې نو دا به احساس کپالت پروګرام مال ته چې دی دا روپۍ به ملایږي کوم کسان چې به بنظر په پروګرام کې رجستریشن کړی دا به هغه کسان ته نه ملایږي نو د احساس کپالت پروګرام رجستریشن چې دی دا په 2021 کې شو کم چې ستاسو د کلی استادانو او هغه کور په کور ګرځیدل او ستاسو نه تپوسونه کول نه هغه د احساس کپالت پروګرام رجستریشن نو په هغه کې چې کم کسان رجستر دي نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به ملایږي کم کسان چې اوس نوی رجستر شوی دي نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به نه ملایږي ځکه دا غو خپل ریډي ریکارډ چې دی دا به یو ور خطر نه بللا چې هغه سردا وینا کړی چې احساس کپالت پروګرام ورته چې دی دا روپۍ به ملایږي بللا کستا سو سکور کمی نو کې دیش دې دا روپۍ به تاسو ته ملایږي کوم کسان چې به نظر په پروګرام کې رجستریشن کړی او سکور کمی نو بیا به هم کې دیش دا روپۍ چې دی دا به تاسو ته ملایږي خو نور هغه دا خبره کړی دا چې کم کسان په احساس کپالت پروګرام کې رجستر نو موږ به ډیټا چې دا داغې نه برالو او 9 لک کسان ته چې دی دا روپۍ به ملایږي نو دا کوم کسان سکور چې د 26 نه پکمای نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به ملایږي زیاتکر کسان بوي چې دا سکور څه کوي نو سکور په باره کې چې دا موږ ویډیو جوړه کړی دا تاسو هغه ویډیو چې دا غم کته شي کوم کسان چې په 2021 کې رجستریشن کړی نو هغه کسان ته چې دی دا روپۍ به ملایږي او تاسو خپل روپۍ چې دی دا وس چې کول شي.